وما تفرقوا ادی فرقی شوینو الا من بعد مگر پس داغے جاءهم العلم چراغ دویتا علم بغیاً بینهم نو بغی اصل کے دا حد نا تیر وطو تا ہوئی ستا ہوئی دا حد نا تیر وطو تا ہوئی نو بغیاً بینهم اللہ تعالیٰ ہوئی دا فرقی زکا جوڑش ہوئی چی دا یو بل سر دا حد نا تیر وطل یو بل مخالفت کی دا حد نا تیر وطل ولولا کلمت اکچری نوی فیصلہ سبقت راند ثابت شوی من ربکا د جانب درفستانا الى اجل مسمى تر مقرر وقت پوری چی عذاب اللہ تعالیٰ پخپل ٹائم ورکی فیصلی اللہ تعالیٰ پخپل وقت کی نو اللہ تعالیٰ وی کہ مخکن دی فیصلی ٹائم فکس نوے نو دا پا دین کی فرقے پیدا کول دمر سنگین جرم دے لقضی بینہم چی یقینا بردوی میں اس کی فیصلہ دا حلاکت مخکن شروع ہوا فیصلہ دا حلاکت با یعنی دی با مخکن فیصلہ شروع وَإِنَّ الَّذِينَ يَقِينَنَا كَسَانُوا رِسُلْ كِتَابًا جور کریشے ورد کتاب من بعدهم پس ددوینا لفی شکل البتہ پشک دے من خود در کتاب متعلق مریب لوی شکی مریب مانا آغا شک چی پا بل شک دے ورغرزی آغا شک چی پا بل شک دے ورغرزی ندی وجہ منگا ترجمہ سوکڑا پا لوی شکی دی اس دیکھو اور اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تو ہوئی چی استاد دی کتاب پا حوالہ استاد میسج پا حوالہ دی پا لوی شکی دی او داری جگئی ریفیوز کئی دی رد کئی دی ندی منی خبری دلی وگن کی دی دا خلاف دا جملہ جہان کانسپیریسیز او دسیسے کئی نو استبا سکے پیغمبر علیہ السلام اللہ تعالی یو تشجیع ورکی تشجیع مانا انکرج کئی ہے بہادری ورکی سور کئی بہادری ورکی او دویم والا تسلی ورکی بہادری ورکی کہ تب اخبر کار جاری ساتھی آدم دا شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ خبرہ دا ٹول نخا خبرہ وا وی مرگریہ کہ خلق زمون دا پار اخبر خرطوب نپریدی نمون دا خلقو دا پار اخبر سڑیتوب لی پرید صحیح بیغینی دا خبرہ دا اللہ تعالی رسول پاک تو وی دے خرطوب نپریدی نو تخبر سڑیتوب کی روانیا صحیح شو فَلِذَالِكَ پس دے وجہ فتحو بلن ورکوا دعوت ورکوا فَلِذَالِكَ دے وجہ زکر چھ مخالفت موجود نو دعوت بچلے چھ مخالفت نہیں بس دعوت ہو بیا ختم شو فَلِذَالِكَ دے وجہ فتحو دعوت ورکوا وَاسْتَقِم لفظ استقم دے دودرے معنی کو مندلتا یو معنی دا وَاسْتَقِم ثابت قدم شاہ وَاسْتَقِم معنی ثابت قدم شاہ سٹیبلیٹی ہوئی ورکا دا یو معنی او دیو معنی فَلِذَالِكَ دے وجہ فتحو دعوت ورکوا وَاسْتَقِم او نیغ شاہ سٹریٹ شاہ کما امرتا لکا سنگ چتا تا حکم شوے دے نوز دے دا مانا ندا چی پیغمبر علیہ السلام نیغ نو اللہ تعالیٰ نا وَاسْتَقِم کما امرتا نیغ اوسا لکا سنگ چتا حکم شوے دے نیغ اوسا لکا سنگ چتا حکم شوے دے سٹریٹ او سٹیبل انگریزی کو ورطا سوئی سٹریٹ اینڈ سٹیبل نیغ پادشاہ او ثابت قدم پادشاہ لکا سنگ چتا تا حکم شوے دے سورہ ہود اور مادہ سے اکڑا بسم اللہ میں کہا سا اور بعینی ہی آیات رہوت آیت نمبر یوصل دولس یوصل دولس فَاسْتَقِمْ كَمَا أُمِرْتَ پیدا رکھا فَاسْتَقِمْ ثابت قدم شاہ فَاسْتَقِمْ نیخ پادشاہ کما امرتا لکا سنگ چتا تا حکم شوے دے وَمَنْ تَابَ مَاكَ او آغسوکم چی رجوع کڑے داستا مرگردیا کہ اللہ تا یعنی تم ثابت قدم شاہ
دا کوم خلکو چې ایمان راوړی دی ته وایي تاسو هم ثابت قدم شئ، توم نیک پاتې شه. کوم خلکو چې ایمان راوړی دی دی ته هم وایي چې نیک پاتې شئ. ولا تطغوا پامالی مکوئ، سرکشی مکوئ، انه بما تعملون بصیر، یقینا دا اللہ تعالیٰ پا آغا عمل چھ تاسو کوئ واج کون کے دے. اللہ تعالیٰ گوری واج کئیے جج کئیے. نوس استقامت بسدوئی، نیخ پاتی کے دل بسدوئی. نو دیکھو گورا کم زائی چی دیکھ پلا خبر بس کڑا اگا حق دا خو بس دکڑا پتہ ہو لگے جیسے ثابت قدم نہیں. صحیح پتہ ہو لگے رہا تاکہ استقامت نشتا. پتہ ہو لگے رہا تو کوک شوئے، پتہ ہو لگے رہا تو کوک شوئے. نو دی وجہ اور پسی اللہ تعالیٰ ہوئے چھ وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ مَائِلَكَے گئے ماں. وَلَا تَرْكَنُوا مانا وَلَا تَرْكَنُوا مَائِلَكَے گئے ماں إِلَى الَّذِينَ کسانو تا ظلمو چھ ظلم کرے دے. فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ کنی تاسو بانے با اور مسلط شی. فتمسکم النار خدای وہی ظالم طرف تا چھ سوک وائلیشن کے گا طرف تا مائلہ کے گا مکم مائل شوی نو دا اور عذاب مستحق شی. وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ أَنَبَيْتَا زَبَارَبْ مقابلے دا اللہ کے من اولیاء آسوک بچ کون کے ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ ابیا بتا سر اسم داد نوکریشی. اس دغا استقامت بسنگ پیدا کی حکم خو اللہ تعالیٰ کو حکم اللہ تعالیٰ چیٹنگ پادشاہ صحیح خو انسان چی حالات پہ دیر سخ راشی نو سک کمزوری خو پہ کرازی عمومی خبر دا عمومی خبر دا. نو صلی اللہ تعالیٰ فرمائی چی دے استقامت پیدا کول دا پارا مانز سر کمٹمنٹ ساتا. واقم الصلاة قائم کا مسترفی النار پدھو سائیڈون دروازے کے وَظُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ اپسے صدش پے کے ان الحسنات یقینا الحسنات نیک عملنا. حسنات مانا ان الحسنات یقینا نیک عملنا یذہبن السیئات تختی بد عملنا. لا نو چھ سڑے زان کمیٹڈ کی نیک عمل سرا نو پتہ ہو لگے چھ بد عمل برد خوات نرازی دا یو مانا شو. ادویا مانا ان الحسنات یقینا نیک عملنا یذہبن السیئات ختمی بد عملنا. نو کہ واڑا واڑا بد عمل ہے دیو سڑی نوشی او دیوی نیک عمل سڑے خو انسان کمزور دے واڑے واڑے بد عمل ہے کی ان اللہ تعالیٰ فرمائی دی نیکو سر آغا معاف شی. دی نیکو عملو سر آغا معاف شی. دے دویم مانا او دریم مانا ان الحسنات یقینا نیک عملنا یذہبن السیئات دا ختمی مصیبتنا تکلیفنا ختمی. یذہبن السیئات تکلیفنا ختمی. نو تکلیف خو برازیہ رجوان لازمہ دا رجوان دری دنیا کسے پہ غم نہ باشد اگر باشد بنی آدم نہ باشد خروں پہ تکلیف ہے. خیرت دور پنڈ پہ جوڑے کندھار کے جائیں گئی ورسلام دی. صحیح صحیح خوزدہ دا چی بنی آدم دغا مصیبت فیل کئی دیر زیاد دے سکے دے ڈسپیر شی ڈسپوائنٹڈ شی نا امید شی دیر حواس بخت شی. اللہ تعالیٰ فرمائے ان الحسنات یذہبن السیئات کہ نیک عملوں کے نو تکلیفوں کو برازے حواس بخت کے گی بنا سبنے کی حواس بدے نور کی لیونے کے گی بنا یعنی تاکہ با استقامت ہوئی. نو واپس پر سبق تھا چھ فلذالکا پس ددائی وجہ فتح دعوت ورکوا واستقم او نیک شا واستقم ثابت قدم شا کما امرتا لکا سنگ چتا تا حکم شوی دے. ولا تتبع آواہم او تابداری مکوا فالو کوما آواہم خواہشات دے انسانانو. زکر دا اس دینا پتہ ہو لگی دا چھ ہر وقت کی چام دا دین خبرہ کردی دا نا انسانان پریشرائز کئی زور پر اولی چھ دے دا خبر یا سٹاپ کی یا زمون دے مزاج مطابق کئی یا سٹاپ کی یا زمون دا مزاج یعنی معنی دارا چھ دے دی دین وی خود زمون دا خواہش مطابق دی وی. نو در پیغمبر علیہ السلام خلاف ہم و او ہر عالم چھ دا پیغمبر دا دین صحیح ترجمانی گئی دا دا پارا بدا پریشر ہمیشہ موجود ہوئی. صحیح
زه چې کله مې دا درسونه شروع کړم شیخ صاحب رحمت الله علیه تپوس وکړو وی خلک مخالفت کوي مې ډېر زیات وی بس ټینګ شه اوس وی ټینګ شه ما تاسو چې وایي چې ټینګ شه مې ځوان چې مخالفت نه کوله خو دې مې پته ولګي هېڅ مداهنت کې بیا ته بیا د الله د پیغمبر خبر نه کې د خلکو د خواهشاتو مطابق خبره کې دا مخالفت نه صحیح شو نو اکثر ملایان دغه سي چې دین بیانای څنګه خان صاحب د خوشاله خان صاحب یار سو چې 5 روپے ورکړي الله دې معافي وکړي ها خان صاحب لاندې ورکړي باندې ورکړي ولا تتبع اهواهم ام فارو کوي خواهشات دوی وقل اوایا آمنت بما انزل نو ما حضرت شیخ رحمت الله علیه ته وی مای یی چې ما زمو خو ځکه د رزق روان دی خدای رحم وکي الله تعالی دور یې سوچا لکه کله د کور شملو سره کله د کور سبزی سره د خپل کور غنمو سره زمو کار روان دی صحیح الله تعالی مهرباني کړی دا خو ما اکثر مولایان صاحبان غریبانان هغه محتاج وي د دې وجه هغه خبره برملا کوي نشي محتاج وي ما یو دعا ورته کوي چې خدای د احتیاج نه خلاص کړي ومرګري د انسان مزاج داله چې کده د احتیاج نه خلاصي بیا د دین کار نه کوي کله احتیاج نه خلاصي مولا کده احتیاج نه خلاص د بیا د دین کار نه کوي د بیا د خلکو خبرو ته غوږ کړي نه رکشا سړیا تا په دې سار څخه پړې ما اوس چت سره وخوړه صحیح نه بس دې بیا شوټي ورکی زې رکشا ته هم دوه سخته بوزا زه کوم چې تاسو د دین بیان نو دې کې هم د الله تعالی حکمت ده چې همیشه مخلوق ته محتاج ساتي او بیا دې هم تقاضا کوي چې حق خبره وکړي کمپرومایز بنه کی درمیان قعر دریا تخت بندم کر دئی باز میں گوئی کے دامن ترمکن ہوشیار باش حافظ ہوئے چې د سمندر او د دریا په میاس کې په کشتۍ کې نه په یو کولاو تخته کې نولې چپې د اوبو راځي او تړلې یو مې لاس هم نشم خوځولی خپې هم نشم خوځولی او بیا د حکم راته دارې چې ګوره لمن د په اوبو لونده نشي ټیسټ هم دی ته وایي صحیح شو سفر خان دا ټیسټ آسان دی ګران دی الله دې موږ استقامت راکړي ولا تتبع اهواهم وقل اوایا آمنت ایمان میرا وړې دې بما پا کتاب باندې انزل الله چې نازل کړی دی الله تعالی مل کتاب یعنی کتاب و امرت او ما ته حکم شوی دی لعادل بینکم چې زبا عدل کوم ستاسو میس کې نو عدل بکوم ستاسو میس کې خبره بم د انصاف کوم عمل بم د انصاف کوم خبره بم د انصاف کوم عمل بم د انصاف کوم حضرت ابو موسی اشعری رضی اللہ تعالی عنہ دا لوی جرنیل د حضور علیہ الصلوۃ والسلام د زمانه څخه دا د ابوبکر زمانه کې لوی فایټینګ جرنیل دی دا د عمر زمانه کې ډېر متقی سړی دی ابو موسی اشعری دا د علی تر زمانه پورې جرنیل دی صحیح حضرت عمر ورته یو ځل میدان جنگ ته خط ولیکه ورته وی اتق الله ومن معك خدای نه یریږي چې څوک در سره دی هغه ته وایي د خدای نه یریږي او څه قیمتي جملې ورته ولیکله وی فإن ذنوبکم اخطر علیکم من سلاح العدو لکم ستاسو دشمن سلاح اسلحه دا تاسو لپاره دوره خطرناک نه ده لکه میدان جنگ کې په حیثیت د مسلمان چې د خدای قانون پاما کول تاسو لپاره سره خطرناک دي یعنی په اسلحه به مغر ډیفیټ نه کی د خدای د قانون په عملای باندې ډېر زر تر ډیفیټ ملاوي شي او دویمه خبره ورته وکړه قل الحق واعمل به خبرم حق کوا عمل بهم کوا خبرم حق کوا عمل بهم کوا فإن القول بحق بدون العمل لا يفيد زکه چې صرف حق ویل خو حق کول نه دې خو هیڅ فائدہ نشته خې خبره ټول خلک کوي وای خې خبره ټول خلک وای خکار څوک نه کوي عمل ساجي په جمله ورته لیکل فإن القول بحق بدون العمل لا يفيد چې عمل په نه کې او خې خبره کې دې فائدہ سره څه اوټ نشته وَأُمِرْتُ لِأَعْدِلَ بَيْنَكُمْ ما ته حکم شوی دی چې عدل بکوم میستاسو کې
اللہ ربنا اللہ تعالی رب زمون دے و ربکم رب ستاسو دے. نو اللہ ربنا و ربکم در توحید خبر ہے پیغمبر علیہ السلام په خپل دعوت کې وکړه. ځکه خلق ای خو رضان د پاره بلا ډیر خدایان نیولې دي کني نیولې. حکمران یو خدای دی، خان یو بل خدای دی، چودھری صاحب یو بل خدای دی، غریبانہ ملک یو بل خدای دی، پولیس افسر دا یو بل خدای دی، پیسې او جاب دا یو بل خدای دی. د خلکو په عقیده داسې وي لکه څنګه چې په خدای عقیده. علامہ ډېر عجیبه خبره وکړه کہ بتوں سے تجھ کو امید خدا سے نہ امیدی، مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. او بابا عبدالرحمن ډېر عجیبه خبره کړې وې صد بت و تسجدہ سو دنیا تا. چې کوم خلک پیسو ته سجدې کوي چې صد بت و تسجدہ سو دنیا تا، بت پرستی پرستار د دې دنیا. چې د دنیا پیسو لپاره سړی حق خبره پرېږدي، حق عمل پرېږدي، نو بابا عبدالرحمن وایي دا مشرک دی لکه د ابو جهل. صحیح هم دی یو خواهش دپاره حق خبره پرېښودې وه، دوم دی یو خواهش دپاره حق خبره پرېښوده. خو فرق پکې څه دی چې هغه سټیچو جوړ کړو او د مخې ته ډالر بل دی. صحیح صحیح بس دې یو خبره کوم و مسلمان یا عملی مسلمان. صحیح د مخلوق دپاره د خیر فکر وکړه، نور چې څه یې نو یا نور چې څه یې صحیح. اوس بعضې پلاران میندې هغه خو اولاد د سړیتوب خلاص دي، ډاکټرای له بس لیونی دي، ځکه چې هغه ایلیمنټ د هغه په دماغو کې وي نه، د هغه ورته ځکه میلان نه پیدا کېږي چې ایلیمنټ هلته لګېدلی نه دی. نو بس خو ګوره چې د هغه ټینډنسي کوم طرف ته ده. صحیح نو چې کوم طرف ته دی و ربکم رب ستاسو دی لنا اعمالنا. کلاسونه خو بریدو په هغه ورځ چې په کومه ورځ باندې مو پیرس برادر ته وړي، نه پیرس برادر نه خدای به خبرې چې کوم ځای یا پامډیل. صحیح کلاسونه په هغه کیسه د خبر رانیوانګ سړی څه شی دی د خبر رانیوانګ مخکې څوک مړ شي نه ځان د خبر رانیسي همځکه دا ښه خبره ده. دلته خو رانیول پکار دی ځکه چې هغه بیا سړي سره پیسې وي یعنې ډېر لوی تکلیف معلومه څوک چیرې مړ کېږي نو بل څه په کې وفات شي ثواب به شي صدقه به شي دا په میراث به تقسیم سي یعنې ښه کار دی. ښه کار دی. اللہ ربنا اللہ تعالی رب زمونږ دی و ربکم رب ستاسو دی لنا اعمالنا موږ دپاره اعمال زمونږ دي ولکم اعمالکم تاسو دپاره اعمال ستاسو دي. نو د دې معنا دا نه ده چې تاسو ځان له کوئ تاسو خپل کار ښه دی موږ ځان نه ښه او بد خو هر چا ته معلوم وي. صحیح خدا چې سړی سټبن شي سړی سرټمبه شي دوی ورته سرټمبه وایي چې خبرې ته غوږ نه نیسي وي جاهل په جهالت رواني نو هغه ته وایي چې لنا اعمالنا ولکم لکه مونږ مرګریا مونږ خپل کار ته پرېږده چې څه کېما کوه ستا خپل کار دی. نو پیغمبر حضرات الله تعالی وایي چې دې سرټمبه خلکو ته چې تاسو خپله کوئ ما دې خپلې ته پرېږدئ. لنا اعمالنا مونږ دپاره اعمال زمونږه ولکم اعمالکم تاسو دپاره اعمال ستاسو دی. لا حجت بیننا و بینکم د حجت معنا د آرګومنټس څه ضرورت پاتې نه دی اوس زمونږ ستاسو میس کې ځکه آرګومنټس خو هغه چا سره کوي څو خبرې ته غوږ ونیسي نو چې خبرې ته غوږ نه نیسي هغه سره څه آرګومنټس کوي دا خو وخت ضایع کول دي دا سړي سره خو وخت ضایع کول دي. لا حجت بیننا و بینکم زمونږ شیخ صاحب رحمت الله علیه به وی خبره به هغه ځای کې چې کوم ځای خبرې ته خلک غوږ نیسي. صحیح دلیل به وی هغه ځای وای چې کوم ځای په دلیل باندې خلک مطمئن کیږي او دعوت به هغه ځای قبلې چې کوم ځای ته ته لاړې نه نو خلک ستا کمې محسوسوي خلک څه کوي ستا کمې محسوسوي او که نه داسې دعوت چې کرالې ځای وخت مذاکره سره خوراکونه بل څه لګرل بیا. صحیح اوس سیف الله خان چې موږ ته دعوت راکړي نو که لاړو نه نو هلته به سیف الله خان زموږ کمې محسوسوي اگر چې د دا کار بس کړی دی خو بالفرض که داسې وکړي نو موږ به یې قبلو خامخا. شپږم موسم راغلی تاسو سیف الله خان ته پخوا به دا کار کو کړی
ستړی مسه داسې وکړه مونږ دا وته کوم تعالی مسالو پخواله وانه پخوا باندې لا حجت بیننا و بینکم نشته د آرگومنٹس تصور زمونږه ستاسو میس کې الله یجمع بیننا اللہ تعالیٰ بجمع کئی مونږ ټول و الیه المصیر او دغه الله تعالی ته واپس رجوع ده نو دای ورته تھریټ ورک چې الله یجمع بین چې کوي څه کوي کوي اسبم الله خصوصا دولت کې فسوف ترى اذا انكشف الغبار وفرس تحت رجلك ام حمار دا عربی او شاعر وای چې ډیر لوی ګرد دی غبار دی چې څه شی پکې ښکاري نه پس شی ته سورې خو تا ته هم پته نه لګي چې پس شی سورې نه هغه وایي دی غبار د انتظار وکړه چې دا لږ کیني نو بیا به تمیز وکړي چې بخر سورې که پاس سورې ټورنیډو کسو علامہ انور شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ ډېر عجیبه خبر وکړه وی یہ آنکھیں بند رہتی ہیں جب تک کھلی رہتی ہیں اور کھل جاتی ہے جب بند ہو جاتی ہے دا سترګې وې تر هغې بندې دي چې تر څو پورې پرانیستې دي حقایق پې نه ښکاري دا چې وې کله د مرګ په بندېدو بندې شي هله به کولاویږي او حقایق به درته ښکاري شي صحیح بابا عبدالرحمن هم ډېر عجیبه خبره وکړه څه وې د رحمان خبرې هله به در یاد شي وی در رحمان خبری اللہ بدریات سے چی دیو دیوال تا مخبل تا دشاشی اچھا قبر کی دی یو دیوال دی مخشی برتے شاشی نے بابا عبدالرحمن وی علتا و بیاد ما خبری اغدر تر آیاتی شی سب داغه تاسو باید داس پیش وسی چې داس اړه پیش وسی او کده نه قبله طرف ته مخ ولا ګرځي کنه مخره وګرځي والذین کسان یحاجون فی اللہ جاگئی آرگومنٹس گئی دلائل وی فی اللہ پذات دا اللہ کی اللہ تعالیٰ وی پورا بلا دیر خلق داسم دی چی پذات دا اللہ کی جگڑے گئی والذین کسان یحاجون جاگئی محاجات وی آرگومنٹس دا جاگئی دلائل وی فی اللہ پذات دا اللہ کی یعنی پذات دا اللہ کی جگڑے گئی من بعد مستجیبا لہو پس دا آگے چے دعوت ورکے شوے دے والا اللہ طرف تا حجتون دا دوے دا آرگومنٹس او دا مناظرہ داحدتون باطل دا داحدتون مانا باطل دا دوی دا مباحثہ باطل دا عند ربیں پنس درب دا دوی وعلیہم غضبن اپ دوی بان غضب دے ولہم ادوی دا پارا غضابن شدے سخترین عذاب دے اللہ الذی اللہ تعالی غزات دے انزل الکتاب چی نازل کرے دے کتاب بالحق پرشتیا والمیزانا نو میزان وہی تلیتا سکیل تا تلیتا سکیل تا دلتا تینا متوازن نظام مراد دے والمیزانا متوازن نظام نازل کرے دے دوست دغا تولی کا چی دو نظام دی یو توی تکوینی نظام یو توی تشریعی نظام تکوینی نظام دا نیچرل سسٹم تکوینی نظام دا نیچرل سسٹم چی دنیا پہ روانہ دا نو اللہ تعالیٰ آسمان پہ یو بیلنس پیدا کرے دے زمکے پہ یو بیلنس کے خود دا غرنے پہ کی پہ یو بیلنس پیدا کری دی سپیس پہ یو بیلنس بانے استوار کرے دے ہیونلی باڈیز پہ یو بیلنس بانے برابر کری دو گرو دا ہیونلی باڈیز دا اجرام فلکیہ انور چی اللہ تعالیٰ کمزائی لگولے دے نو کده دینه لگ لاندې لګولې وې دنیا به سوزولې وا او کله کې باندې لګولې وې ټول څه مفرش شي نو په سپیس کې چې خدای کوم شي کوم ځای لګولې ده دیٹ از دی پرفیکټ پلیس دا پرفیکټ پلیس دی صحیح نو دا تکوینی دې ته تکوینی نظام وې او دې ته وې نظام فطرت نیچرل بیلنسډ سسٹم سورہ الرحمن درس وشتما پارا کے آیت نمبر وہ اتو نہ
پیدا کر. والسماء آسمان رفع آسمان اوچت کرے دے اللہ تعالی ووضع المیزان او اللہ تعالی کے خودل دے نظام متوازن بیلنسڈ سسٹم. میزان مانا بیلنسڈ سسٹم. اللہ تطغو چتاسو امپا معلوم کوئی فی المیزان پدے بیلنس سسٹم کی دے ڈسٹرب کوئی ماں دے منچو فطرت سرا چیڑا ماں انگا سوائی فطرت سرا چیڑا ماں وی let the nature take its course. فطرت خپل عمل تا پریدا زکا چه کم زائد فطرت لارا بندے نا آغا زائد آغی سائیڈ ایفیکٹ دیر خطرناکی. آغا زائد آغی سائیڈ ایفیکٹ چه نیچر سب اس خلق دا نیچر نا لرشی بھی دی آرٹیفیشل ڈونتی رہی چه آرٹیفیشل ڈونتی رہی اس سو گورا باڈیلی سسٹم ٹول تباہ و برباد دے. دنیا سسٹم ٹول تباہ و برباد دے. گلوبل وارمنگ بیڑا غرق دا. دا اوشن سسٹم لائف پکی تباہ کی گی وجہ زکر چه نیچر سرم ٹیمپر ہوگا نیچر مو ٹیمپر کر. صحیح نا اللہ تعالیٰ فرمائی چه اللہ تطغو فی المیزان تغیان مکوئی دا حد تیرے دل مکوئی پدے بیلنس سسٹم کے واقیم الوزن بیلنس برابر ہو سکتا. اقیم الوزن مانا توازن برابر ہو سکتا. وَبِالْقِسْطِ دے انصاف تقاضا بانے وَلَا تُخْسِرُ الْمِيزَانَ او میزان ڈسٹرب کوا لا تخسر المیزان مانا ہاں میزان دا متوازن نظام ڈسٹرب کوا چی دے ڈسٹرب کی نو یو ول فیس دا کانسیکوینسز. سورہ الروم آیت نمبر 41 سورہ روم یہ وشتہ مبارک ہے. بس زماس الحمدللہ دا گوتی عدد سوی دی بس دا سے وارا آواز آئے رہا اسی. آیت نمبر 41 پیدا مکو ظہر الفساد فی البر والبحر فساد ڈسٹربنس ٹرمائل. فساد سے تو ہوئی مسچیف ڈس آرڈر ڈسٹربنس ٹرمائل. انگریزی کی سلوٹ ترجمے کو لشی مسچیف ڈس آرڈر ڈسٹربنس ٹرمائل. ظہر الفساد فساد پریویل شوے دے فساد سے شوے دے غالب شوے دے فی البر پوچ کے والبحر پسمندر کے بما کسبت اید الناس پسبب داغی چکم عمل کرے دے دے انسانانو لا سنو نوز دا گلوبل وارمنگ دے پنن میں یو جملہ وقت زمانے رہا خواہش ہوا وے ارتھ ہیز اے فیور ارتھ ہیز اے فیور ٹریٹ اٹ وتھ کیور. صحیح چیزمہ کی تتبر آگرے دا واقعی دا ازمہ کی سرچمہ کم عمل کرے دا سمر کیمیکلز مو پہ استعمال کرے. صحیح جنگ کی لا کیمیکل دی اپا خیر کی لا کیمیکلز دی. صحیح سمر کیمیکلز استعمالی ناروی چا ارتھ ہیز اے فیور ٹریٹ اٹ وتھ کیور. بما کسبت اید الناس لیذیقہم دے دا پارا چے اسکی اللہ تعالی خلقتا باز اللذی عملو بازے آغا نتیجہ چے کم دوئے عمل کرے دے لعلہم یرجعون شاید چے دے یو ٹرن کی لعلہم یرجعون شاید چے دوئے یو ٹرن کی. اللہ تعالیٰ فرمائی دا سکے نیچر سرا نو دے آفٹر ایفیکٹس کو فیس کے نو کہ احساس دا دوشا یو ٹرن دے کو چے دا دمرا ابیوز دا نیچر سسٹم نے دے پکار دا موچے کو ابیوز کو نا یہ الگور غریب لگیا دے پر سو پسن بغیر کیا نہیں الگور لگیا دے غریب اگر دیر منڈی تڑ ہوئے نو واپس پر سبق چے اللہ اللذی اللہ تعالی غزات دے انزل الكتاب چے نازل کرے دے کتاب بالحق برشتیاں والمیزان نازل کرے دے میزان نظام عدل. نو سیو تکوینی نظام دے نو اخو اللہ تعالیٰ اسٹیبلش کرے دے بیلنس او یو تشریعی نظام دے
نو شریعت چې کوم الله تعالی را لګلې دی هر پیغمبر له مختلف اوقاتو کې ورکړی دی ناغم یو متوازن نظام دی د انسان جوړ نظام هغه کې توازن نه د انسان جوړ نظام هغه کې توازن نه د خدای را لګلې نظام دې کې توازن دی الله را لګلې نظام دې کې توازن زکه چې یو ماشين د پاره خو سیستم هغه څوک ورکول شي چې چاته د دې ماشين کوالټیز او ډیفیکټس ټول معلوم دي دا یو عامه جمله ده د دې وجه خو هر ماشين چې راځي نو مینوفیکچرینګ اداره چې ویني هغه ورسره یو کتاب ورسره نه لیکي صحیح لیفلیټ وایي ورته یا پمفلیټ وایي ورته یا څه ورته مینوال صحیح چې دې ته ګوره په دغه انداز باندې به دا فنکشن کوي یوزر ډایرکشن صحیح او که ډېر ټیکنیکل وي هغه ماشین نو بیا ورسره ماهر سړی هم راولېږي چې دی به انسټال کوي او تاسو له به ټریننګ درکوي صحیح نو چې تاسو ټرینډ شئ نو دی بیا واپس ځي صحیح نو الله تعالی د انسانانو د چلولو لپاره مینوال هم راولېږي کتاب یې راولېږي او ورسره انجینیر هم راولېږي پیغمبر علیه السلام چې دی ټرینډ کا چې څنګه به چلېږي خبره ذهن کې راغله نو اوس که هغه د خدای نظام چې په کوم انداز دی په هغه انداز یې فالو کوو نو انساني دنیا به په خیر وي که نه فالو کوو تباهي ده که نه فالو کوو تباهي ده لکه د موټر سره کار هغې سره یو پمفلیټ دی نو هغې کې ډایګرام هم ورکړي او لیکلي هم انسټرکشنز هم ورکړي چې دې ځای به نو ګیس اچي او دې ځای به اوبه اچي او دې ځای به بریک آیل اچي او دې ځای به دا شی اچي او دې ځای به دا شی اچي صحیح اوس که هغه په عمل کړه او د ګیس په ځای د اوبو اچولی د اوبو په ځای د ګیس واچو نو نه صرف دا چې هغه به اپریټ کېږي نه انجن دې والا غرق کړی دی بیړه دې ور غرق کړی والا صحیح وایي نو مونږ هم ځان له انجن غرق کړی دی انساني دنیا نه هم څه کړي دي انجن مولا تباه کړی دی د اوس پوره ټیونینګ پکار دی ځکه د انجینیر انسټرکشنز صحیح نو الله تعالی هغه ذات دی چې د کائناتو ټولو او د انسان کوالټیز ورته معلوم دي ډیفیکټس ورته معلوم دي شارټ کمینګز ورته معلوم دي یعنی خوبای ورته معلوم دي خامای ورته معلوم دي خوبای معلوم دي خامای معلوم دي نو اوس بهترین نظام بیا د چا کې دی د الله د انسان لپاره ځکه دغه الله کې د نظام په حواله څلور خصلتونه دي نمبر اول د علم په ټوله دنیا باندې محیط دی محیط مانا کامپریهنسیو دی د رحمت ټولی دنیا ته شامل دی انکلوسیو دی د قدرت دا کامل دی پچا کمزور نه دی نه څوک چیلنج کولی شي صحیح نه که څوک تختې دی شي نه ولا څوک ډیفیټ ورکولی شي نو قدرت کامل دی او څلورم د درویا نان باعث او غیر جانبدار ده دا الله تعالی ورکړه دا غیر جانبدار ده د دې وجه خو غیر مستقبل هم خوراک ورکوي نور کوي پیدا کړیم دي ساوالم کته پورته راولي خوراک ولهم په مړای کې تیرې لاندې ګنته مو باسي که یو شی ولا بند کړ نو بس بیړه فرق ده نو څنګه نظام هغه څوک ورکول شي چې دا څلور صفاتونه پکې او دا صفاتونه یوازې چا کې دي یوازې د الله نو سورة الحديد دو وجدم پارے آخرنے صورت ہاں آیت نمبر 25 پیدا کا لقد ارسلنا رسلنا یقینا من لے گلے پیغمبران پر بالبینات کار حکم سرا وانزلنا نازل کرمو مقام دے پیغمبران سرال کتاب والمیزان او متوازن نظام میزان مانا سب متوازن نظام والور کرو سسٹم والور کرو
او سره پارا لیقوم الناس دے دا پارا یقوم الناس بالقسط دے چی انسانیت قائم شی دا انصاف او دا عدل پا اساس باندے چی انسانی دنیا پا دے چی پسو دا انصاف او دا عدل پا اساس باندے نو پتہ ہو لگے دا چی دا اللہ تعالیٰ لکا تکوینی نظام چی متوازن دے نو تشریعی نظام دغه سے متوازن دے تکوینی نظام متوازن دے نو تشریعی نظام دغه قرنگی متوازن دے بیلنس دے واپس بل سبق دے اللہ الذی اللہ تعالی غزات دے انزل الکتاب چی نازل کرے دے کتاب بالحق پرشتیا والمیزان او نظام عدل وما یدریکا او سشے خبر ایتا لغل الساعتا ممکن دا چھ قیامت قریب نزدیوی نو چھ قیامت نزدیوی نو باید چھ خلق ورطا تیارے ہونی سی اللہ تعالیٰ پیغمبر علیہ السلام تو اتارہ سے پتہ رہا ممکن دا چھ قیامت سبارا شک صحیح نو کوز دا یو شیب پتہ بھی چھ لا دیر وقت پکے اوکے ویل تھنک اباؤٹ دیٹ ہنوز دلی دور است اس لا دلے دیر لرے دے اللہ تعالیٰ ممکن ہے جیسے بارہ شدہ قیامت نو کستاور تیارے نہیں نو یو ول فیس کانسیکوینسز نتائج و عاقبت و تیارے نو اس جدائے پتن لگی چھو اس را دی شپکی را دی کہ سبار را دی خور وقت ازان تیار ساتا ہے اخر ازان تیار ساتا ہے یستاجل بحلزین اس کافران وہ پیغمبر علیہ السلام توید تمون تلا قیامت کیا خسر کن دے راوالا کرنا سمونگا پیارے ادھر کون دے رہا ہوگا سمونگا پیارے دیکھی بھی لطیفہ ادھر رہا زمانگا پتے علاقہ کی مولی سے دا خزا دیر خزا ہوا خوشکر خدا ورکر دی نو دا اغیر رنگ تورو او سترگی بلووی شنیوی او دا رنگ چی سپینوی سترگی بلووی خدا خوبصورتی وی خود چی رنگ توری او سترگی شنیوی نو سڑے دی رہی دی صحیح او بل غاقون ہم دا غریبی دا سے ببار رہا ہوتی آنو داس دیر محیب ہونے شکرے ہو ناغا پا قبر بانے مسئلہ کولا قبر بانے مسئلہ کولا نو بے اس بوے دی مرگری تا چی مونگا روان شو وے دو فرشتے بور تراشی وے نو تور رنگے دے شنے استرگی دی غاقونے راوتی دی دیر حیبت والا شکرے دے ہاں نو چاہا دا خبر کولا نو خواہ کے زمانگے ہو نکور سرناس تو ناغا ورتے سڑی دعاو کہتا وہ کور ساترے دے مونگ پہ اولی ہے صحیح نو اس دے کافرانو با رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تے مونگا پہ صلی رہے حقیقت کو اشتنا او کوئی خضر راولا نو اللہ تعالیٰ داغی ذکر گئی چی استاجلو بی اللذین یستاجلو بی اللذین یستاجلو بی اللذین پا عجلت او پا تلوار والدہ قیامتا کسان لا یومنون بیا چی عقیدہ نسات دے قیامت بانے واللذین واکسان آمنو چی بانے راوڑے دے مشفقون من آغویر دل کی دے قیامتنا ویعلمون او غیبوئی گی انہو الحق چی دا قیامت یقین دے رشتیا دے اللہ خبردار ان اللذین تاکی سرا کسان یمارون فی الساعتے چھ شک کئی پا قیامت کے لفی ضلال بعید پڑیر غٹ گمرائے کے دی اللہ لطیف بعبادے اللہ تعالیٰ دیر میرا باندے بندگان اخبر بانے یرزق من یشاء رزق ورکی آجات چھ دے غاڑی وہو القوی ادا اللہ تعالیٰ دے قوت مالک دے العزیز و غالب دے پارشے بانے الحمدللہ